والصلاة والسلام على خاتم أنبيائه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وقال تعالى والسابقون السابقون أولئك المقربون لقد زان البلاد ومن عليها إمام المسلمين أبو حنيفة بآثار وفقه في حديث كآيات الزبور على الصحيفة فما في المشرقين له نذير ولا في المغربين ولا بكوفة رأيت العائبين له سفاها خلاف الحق مع حجج ضعيفة وہ فریب خرد شاہین جو پلا ہو گرگسوں میں اسے کیا خبر کہ کیا ہے رہے رسم و شاہبازی محترم و حاضرین و ناظرین و بالذات و بالواسطہ د وقت د قلت او د موضوع د نزاکت د وجې بے تمهید خپل خبره شروع کوم د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه احادیثو کې چې کم مقام دی او کم مکانت دی د هغې موضوع ما ته حواله کړی شوی دی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هغه شخصیت دی چې د دربار رسالت سره د هغې تعلق یا په یو واسطه دی یا په دوه واسطو دی ائمه اربعه چې د چا مذاهب اصولا فروعا مدون دي اول شخصیت اغا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دی شافعی مسلک سرا تعلق لرون کے عالم امام سیوطی رحمت اللہ علیہ تبییض الصحیفہ کی لکلی دی ان اول من دون الشریعہ ورتبه ابوابا اول اغا شخصیت چې د شریعت تدوین یې کړی دی ثم جعلناك على شریعة من الامر فاتبعها او ابواب یې د شریعت مرتب کړی دي اغا امام ابو حنیفه رحمه الله دی امام مالک رحمت اللہ علیہ ثم تبعه مالک بن انس رحمہ اللہ فی ترتیب الموطا دا موطا پا ترتیب کے بیا رستو پا دغا نحج امام مالک راغلے دے زخو بداوے ما چه امام ابو حنیفہ یوازی دا فقہ حنفیے مدون نلے بلکہ د فقہ اسلامیه د پارا یو عظیم مدون دی وجدارا چې تاسو ټول طالب علمانو ته پته را امام ابو یوسف امام محمد یہ خوشاگردان دی امام محمد رحمت اللہ علیہ داغد شاگرد نم دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کتاب الام کی تے اگر روایتوں نے نقل کری دی اور دغشان
د امام ابو یوسف او د امام محمد د دوارو شاگرد امام احمد رحمت الله علیه دی هغه امام احمد چې هغه د امام بخاری رحمه الله استاد دی لیکن په صحیح بخاری کې یوم بالذات مرفوع متصل روایت ته امام بخاری رحمت الله علیه نه دی نقل کړي او سلور کرتا د امام احمد نوم یې اغسته دی او د امام شافعی رحمت الله علیه نوم نه اغسته دا ځکه ما چې بعض عزیزان وی چې په بخاری کې دا روایت نشتا نو ولی په بخاری کې د امام شافعی رحمت الله علیه روایت شتا بیا په سلور ائمه کې امام شافعی او امام احمد رحمهم الله دا خو تبع تابعین ندی امام مالک ته ډیر لګو د تابعین معیت مې راوښوي دی امام ابو حنیفه هغه شخصیت دی چې بل اتفاق تابعی دی رویتن غیر اثر غیر مقلد منی تحفت المناظر کی لکلی دی او داغی ملاقات سلورو یا وو یا ترشپالسو صحابہ کرام سر داغی رویت شتا او حدیث کے راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی توبا لمن رآنی وَتُوبَى لِمَنْ رَآ مَنْ رَآنِي دا روایت دا حاکم و دا طبرانی مولا علی قاری رحمہ اللہ فضائل الصحابہ کے نقل کرے دے خوشحالی دا فرح دے سرور دے توبہ لہم وحسن مآب چچا زلی دلیم یہ اغسوک لیدلی دی چچا زلی دلیم یعنی تابعی و صحابی دا دے دوار دا پار دا توبہ سرٹیفیکیٹ نبی علیہ السلام ورکڑ دے تفسیر مواہب الرحمن کے ملیح آبادی نکلی دی دا صورت یونس دا یو آیت پا وضاحت کی فَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْدَ الَّذِي نَعِدُهُمْ او نَتَوَفَّيَنَّكَ وی واضح دی چې امام ابو حنیفہ رحمه الله تابعی دے او بیا اصطلاحاً تابعی کے دو تا اڑو ضرورتم نشتا ذکر حدیث کے رویت مطلقاً راغلے دے او دغا مطلقاً رویت دا سعادت اللہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ورکڑے دے زمونگ دا ټولو استاد شیخ محدث مفسر مجدد علامہ محمد طاہر رحمت اللہ علیہ پنیل السائرین کے پسفت 43 لکلی دی ومن الائمت الامام الاعظم فقیہ الملت ابو حنیفہ چکم امامان ترشوی دی پائے کہ یو امام اعظم و طویل دے زنیوی مونگ دا شیخ شاگردان یو خوچ امام اعظم و سروایو نگونی پی زگ زگ شی تبوئے چھ مچے ہو چیچو تا چھ شیخ نسنگ سبق ویلے دے دا داغه کتابونه چې څنګه کتلی دي داغه تحقیق نه خو دي خو کوما اخوا کېګما کیا پدی اور کیا پدی کا شوربا سب چتی او سب چتی شوروای شیخ صاحب رحمت الله علیه وتا امام ابو حنیفه وی ابو حنیفه خو ته ټول وی خو امام اعظم وی فقیه الملت وی لګمینس کې یو خبر وکم دیو اشکال اداله کو کله چې موږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه منقبت بیانو نو بعد خلق داوی ولدا یو امام دی
دا نور امامان ندی دا غیو چې منقبتونه بیان نکړل تلګ مړانی شه الله خو نظر کی طاقت خدا کچته تعصب در کړي نشورو کا امام احمد رحمت الله علیه پسې چې څنګه جواب دته ملاويږي امام مالک رحمت الله علیه پسې چې څنګه جواب دته ملاويږي یو متعصب په خپل کتاب کې لیکي د کتاب نوم دی فتاوا دین خالص الا لله الدین الخالص پای کې د متنبی شعر روان کړي دي او دا وی پکې چې متنبی چې شروع کیږي یا لایمی کو فلم ملام عن الذی ادناه طول سقامه وشقائه عزل العوازل حول قلب التائه غلی کی عزل الظواهر حول قلب التائه وهوا ابي حنيفه منه في سودائه وی مونږه آل ظاهر دی ملامت کو خود دی پزړه کې د ابو حنیفه مين ورغلی دا ناغه ته نرسي زویم داسی ہوایا عزل الاحناف حول قلب التائه وهوا ناصر الالبانی فی سودائه دی زړه دی ناصر الدین البانی مين ورننوتی را چغوی حدیث صحیح تو صحیح او ضعیف نہ ضعیف او دغه خالصه فتاوا کې په سلورم جلد کې یو خبره لیکي د طالب علمانو د پاره یو فائدہ ذکر کوم اصول الشاشی چې کله شروع کیږي ابتدائی خطبه را نپای کې هغه درې اعتراضا په صاحب د اصول الشاشی باندې کړی دي اول اعتراض دا کړی دی وخص ابا حنیفه بالصلاه دوی دا ویری دي ولم يذكر معه غير الائمه الاربعه او درې می فتوا لګولې د فتوو کې ډېر مړ نه دي فهذا بدعه وتعصب وغلو في احد الائمه زدارس کوم چې مخکې کما خبره شوې ده چې د ځوانې خبرې هغه ډېرې تیزې ما کړې دي کېدی شي دام د ځوانې خبرې د تیزې کړې دي ځکه درې واړه خبرې د غلطې دي اولې دا ویلې دي وخص ابا حنیفه بالصلاه دروغ وي د صلات تخصیص هغه نه دی کړی هغه لیکلي دي والصلاه على النبي واحبابه صلات په نبی پیش کړي دي په صحابه کرامو باندې پیش کړي دي والسلام على ابي حنيفه نو کاغه بل اعتراض وکړو چې سلام ولا ولي ذکر کړي نه دای به مون خبره کړي او خاطانه ذکر کړي والصلاه اغا صلات ابو حنیفه رحمت الله علیه له اډویل نه لري ورپسې دالی کلی دي چې نور ائمه ذکر کړي نه دي دیم دروغ ویل چې دغه خطبه کې شتا وخص المستنبتين منهم چې کوم مستنبتین دي مستنبتین مجتهدین ته ویل کیږي لعلمه الذين يستنبطونه منهم بمزید الاصابه وثوابه دا عبارت تنوی نه دا پکشتا او دا بل خستاره کوره فتوا ټریبل فتوی لګولې دي فهذا بدعه چې او سړی د صحابه کرامو عمل ته بدعت وي داغن اس ګل نشته چې صاحب د اصول شاشي ته بدعت وي خدا دې عادت فهذا بدعه وتعصب د تعصب بوجه پخبل دا او احناف ته ویلي دي چې دې کې تعصب دی وغلو فی احد الائمه او غلو دا په یو د امامانو کې طالبان یو خبر زدکی په خطبو کې براعت الاستهلال د دې اصول شاشی او شرح را نجوم الحواشی د مولانا حسین احمد چې د دارالعلوم دیوبند یو مدرس دی
ناغبری قتل وکنه چې سری پکې طریقه دای چې اول نبی ذکر کیږي دویم نمبر کې صحابه ذکر کیږي پدریم نمبر کې تابعی ذکر کیږي او دغه طریقہ صاحب د اصول شاشی په خطبه کې ذکر کړی دا بہرحال خدا درې واړه خبرې د محقق سے وو هغه چې کم دین خولي نه دي موضوع لا چې راځم اوله خبره دا کوم شیخ عبدالسلام صاحب رحمت الله علیه هغه یو ډیر خولي کتاب لیکل دی مایا ناز کتابی لیکل دی د پرویزیانو منکرین حدیث و پرت کی انکار حدیث سے انکار قرآن تک آگے کی نکلی دی چی دا ہجرت دا لسم کال نوالا تر 190 ہجرے پوری دا حدیث و ات کتابنا دا موجود شوی دی پائے کے اول کتاب د موطا امام مالک جامع د سفیان سوری او جامع د ابن مبارک کم ابن مبارک دا ما چې دی اول کې کم اشعار ویلی دی دا د عبداللہ ابن مبارک دی د فرست ابن ندیم په حواله دا د شامی په حواله زنه ذکر کوم هغه اول دا ذکر کی چې بعضو اهل الحدیث محدث تے او داغ شیرون دی پاغ شیرونو کی داویلی دی دویم جملہ کی بے آثار و فقہ فی حدیث آثار او فقہ او پا حدیثو کی پسلور کنج دنیا کے داغ رستو نے چکم خلق راغلی دی داغی نظیر نشتا فما فی المشرقین او مغربین چی ذکر کی سلور کنج دنیا کی بیا شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ لکلی دی مسند امام ابو حنیفہ داوم دغه وقت کی وجود تراغل دی ما تا پترا زن خلق پا دی مسند اعتراض کی پتہ نہیں لگی تعجیل المنفعات بے دے ابن حجر نیلی دی یا دے کے بے دن لگ تحقیق نہیں کری زل لنڈ خبر کوم ستا شیخ لکری دی چھ مسند دے امام ابو حنیفہ شتا اگر پہ اعتراض نکی او پائے کی کتاب الخراج دے امام ابو یوسف او دے امام محمد رحمت اللہ علیہ کتاب الآثار ذکر کی چھ مولا علی قاری دے محمد بن سماع قول نقل کردی دی چھ سلویخت ذرا احادیثنا دا استنباط شوے دے نو دا دریخو پاکی دا احنافو دی پا دے اتو کی اتوے دا حدیث و خدمت احنافو سکڑے دی ورپسی لیکی دریم اسانید ورپسی رالل بیاد امام ابو حنیفہ مسند پا دویم دل نمالی چھ اعتراض پہ مکوا چھ ابو حنیفہ دا سے مسند دے دا سے مسند دا ابو حنیفہ مسند شافعی او مسند امام احمد رحمہ اللہ تبارک و تعالی علیہ یو دویم اشکال داغی ازالہ کول غوارم اغدا چھ دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا احادیث ولی کم نقل لی داغی وجہ ابن خلدون مقدمہ کے ذکر کری را اگرچہ غویری دی یقالو چھ دل ولس حدیث ورطلل الحمدللہ حقیقت و حقیقت الالحاد کے دے سوال یولس جوابنا اغما ذکر کری دی خود دغ عبارت پا آخر کے غوی چھ امام ابو حنیفہ غٹ ائمت الحدیث کے یو امام دا حدیث و امامان یادی پائے کہ یو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اغاز تیر شوے دے اولی حدیث تے کم نقل کی گی ذکر آغا شرائط سختو دا تحمل او دا روایت چکم شرائطو ناغا دیر زیاد سختو نا پا دی وجہ دا دن روایات نقل دی او دا خو آغا خبر دا چھ بیا بر یو بل کتاب نمواخلم
الحق السریع والنامه خلا د مشکات شردا دای په دویم جلد کې لیکلي دي د امام ابو حنیفه نه د احتیاط د وجنا احادیث کم نقل شوی دي د خپل لیکلي دي دغه شان علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ هغه په فتاوا کې لیکلي دي په بحث د اصول الفقه کې چې امام ابو حنیفه یا نور امامان چې څوک د دې په باره کې وي چې دې کسانو حدیثونه د قیاس د وجه نه پریښي دي دي په خطا روان دي دا علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرمائی لکه دا خلق دک شانتی خبری کی او داموی منہاج السنہ کی لا يستریب احد فی فقه وفامه وعلمه سوکم داسی نشتا نکرہ پا سیاق دا نفی کے او بیا دا حدن دا نکرہ دا نورم تعمیم غاڑی واقع شویرہ سوک پا کی شک نکی دلتا خونن شک شکو موجود دے شک نہ شک کے شک کی شک کے مریب کی دی فلا یستریب احد سوکم دا دپا فقاہت کے دا دپا علم کے او دا دپا فہم کے حس قسم لے شک نکی وقد نقلوا عنه اشیاء سخبری نقل کردی دی امام ابو حنیفنا یقصدون بها الشناعت علیہ وهو بریء اگر دینا بری دے او دا خطا دا قطعا خطا دا علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ لکلی دی لکہ مثال ورکی کمسلت دا وچی خنزیر تویدے حلال ہوئی الزامات تھی نیو الزام دارے چھے دا وچی خنزیر تا دا اس چی کب خنزیران گردی دیتا اگا حلال ہوئی یوازی دینا غٹ غٹ خلق دا سوی ابن حبان خونتا کہ کس پہ ابو حنیفہ بانے اعتراض نہ کری جائے پاکہ دا اعتراض کر دے بلکہ کنور ترقیو کم نو دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ خونتا کی شخصیت ہو اغام پا جزء القراءت کی نکلی دی ویزعمو دیدا زعم کی چدا کم خنزیر بری دے لا باس بھی باقی نشتا بیا علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ منہاج السنہ کی نکی ائمت التفسیر والحدیث والفقہ والتصوف دا سلور سیزونے سلور امامانو دا پارا ثابت کردی دی یو دا تفسیر امامو نن سبا متعصب ہوئی میرا قرآن دا کمایتی تفسیر کردے دے چخا پہ رکھ دا جالی بار راوتے ندے ولی پنور باندی دا نرنا الزام لگوی دویم دا حدیث و امامو ادیوی دا حدیث و دا آغاز سے حیثیت نشتا اسی مشر تیر شوی دے خدا حدیث و مہارت وی اللہ غلا نو ور کردے دل ور کردے دیلے ور کردے دریم لکی ائمت التصوف تصوف تبا بدرد نوے غلط تصوف غلط تے نیکان پیران چی تزکیہ کی دا تصوف صحیح دے زنی دا توحید پا گومن کے راشی ویدہ سلسلی پا کے چارا اوستی دی او دا نکشبندی پا کے سوک دے دا سلر آگلی دی دا خو چے تر شیخ صاحب شاگر دے نیل السائرین خیلی کر خو گورا وَأَنَا الْأَحْقَرْ محمد طاہر البنپیریو مولدن اور پسی اخر کی لکی والحنفی مذہبا والنقشبندی طریقتا نو تو چی دا خبری کے نو شیخ دے کم طرف توارو دا خود شیخ سے رحمت اللہ علیہ خبر دا بلکہ زمانگا اس موجودہ امیر شیخ القرآن
علامہ محمد طیب طاہری سے مدد اللہ علی اغم ویلی دی چھ ما دا اغنا بیعت کڑے دے نو جستا استاد بنتی شو اور شیخ طرف تدا نسبت کے نخولی نسبت خو نہ دے ائمت تصوف او ائمت الفقہ آغا دیدی او علامہ ابن قیم رحمہ اللہ اغدا خبر ذکر کردی دا پا اعلام الموقعین کے طبقت الصحابت والتابعین وائمت الحدیث دا حدیثو چی کم امامان دی سلور والا ائمام ذکر کی امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ ذکر کی اور پا آخر کے امام بخاری رحمہ اللہ اغام ذکر کی صحیح بخاری پدی کی دوئی شغص ندون دی چھ امام بخاری رحمہ اللہ رحمتا واسعہ پائے فخر کی اگر دوئی سلاسی روایات تھی دا پیغمبر پا منس کے درے واسطی دی اول اگر حدیث تھے من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار او آخری بابی چھ تڑل دے چھ دا اللہ عرش پا وہ باندے دے پدی دویش روایاتو کی شل روایتنا دا احنافو دی چی امام بخاری پائے فخر کی چی دا سلاسی روایت تھی نو خلق وی چا شل کڑی نری خو احنافو شل کڑکنا ذکر شل روایات دا احنافو دی مکی بن ابراہیم داغن یولس روایات نقل لی او مکی داغ محدث تے چی دی فرمائی لی دی چی دی امام ابو حنیفہ پا علم کے نظیر نشتا مقدمہ لامع الدراری کی نکلی دی چی اودلی درس کو نیوتن و طویل حدثنا عن ابن جریج ولا تحدثنا عن ابی حنیفہ منتبد ابو حنیفہ روایات نہ ذکر کے روایت ہوں کا نہ ذکر کول میرے ابن جریج روایات رہتا ذکر کوا اغویز صفحاو تا حدیث نہ پڑھاو تو زبان در سے بن کو اس کا دا سی خبر کی گی نے زمونگا دی بعض ملگرم یو خبر از دا کردی دا تحقیق دی کندار چا اخبر تحقیق دی دا تحقیق نرے داغا کراچے و کوئٹے والا کاف دے تحقیق دیکھ تحقیق زان لدے اور تحقیق زان لدے مکی بن ابراہیم رحمہ اللہ داغ شخصیت تے مناقب الامام الاعظم دا کردری پائی کی نکلی دی پہ 140 ہجرے کی اگر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شاگرد جوڑ شوئے دے پسکی پا حدیثو کے یہ شاگردو اور تراخیر دسر ملازمہ کڑی دا ملازمہ چی دیر دخپل شیخ سر دیر عمر پاتی چی دا دیر لوے سعادت تے دا پنجپیر شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ شاگردان خودیر قابلان دی خو ملازمہ زمون دا امیر صاحب دا ٹولو نزیاتا رہا اس پا کے بعد راجچی تا دیار اللہ سکال پا عمر کے یوسو پانے دل طویلی دی دیار اللہ سکال پا عمر کے او پینزے در اشکال خبر نو یاد ویزوم دا شیخ شاگرد دے پل غرد راغست رے ناغوم ویزر شیخ شاگرد دے نو ملازمہ دا مکی بن ابراہیم دا امام بخاری سر شوید نوی دسر دیر مینوا تردے چی او ٹکی ذکر کی وَيَتَعَصَّبُ لِمَذْهَبِهِ اگر دا پا مذہب کی متعصب ہو نو تعصب خو خند خو مطلب ادارے چھ دیر کلکو خورین حنفی یحییٰ بن معین رحمہ اللہ شخصیت تے تشرع نخبی او شردہ امعان النظر مولانا اکرم سندھی سے پکی نکلی دی رحمت اللہ علیہ علی مولی سے وہ الحق کی نکلی دی چھ پکم تختے غسل ورکڑو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا
پاغ تخت غسل ورکڑی شوی دی یحییٰ بن معین لا سوک خلص لکا یادی خو احتیاطاً بزکم ہوئیم 1,00,000 روایات یحییٰ بن معین نقل کری دی او داغ پا ترجمہ کے ٹول لکی چی دے دے امام ابو حنیفہ مقلدو دیوستا پشان نو نزو داغ پشان نے مغوچت شخصیت ہو دائی زان لجدائے اور نحج ہو دا تقلید ہو ادما زان لدے اور نحج دا تقلید خدا غا یحییٰ بن معین رحمت اللہ علیہ وفات شوی دے پا 233 ہجرے کے او دا لکی چی دا دو تقلید دا